بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزتمند مسلمانانو ورونو خويندو، امید لرم چې تاسو وروغ جوړ بئ او خوشحال بئ. زما د الله رب العزت نه دا دعا ده، دا سوال دی چې تاسو چرته هم یې الله رب العزت مو همیشه د پاره روغ جوړ خوشاله او بد ساته. امین. عزتمندو، نن دی نوی او خاص وظیفه سره زستا سو مخ کې حاضر یم. نن درته محترم او د نه دروازه یعنی د منګل دروازه یو ډیره طاقتور او ډیره خاص وظیفه بیانوم. محترم او دا ډیره حیران کن او عظیم شان وظیفه ده. دا داسې وظیفه ده چې دا به دستاسو تمام حاجات، تمام مقاصد او تمام جائز خواهشات به د الله جل شانه په حکم سره پوره کی. محترم او دومره عظیم الشان او دومره لاجواب عمل دی چې په زندګۍ کې د څه قسمه مشکلات وي، څه قسمه پریشانی وي، څومره مصیبتونو او تکالیفو کې راګیر یې، د دغه پریشانونو، د دغه تکالیفونو او د دغه مصیبتونو نه، د دغه بیمارونو به الله جل شانه نجات عطا فرمایي. او د زندګۍ سخت نه سخت، لوی نه لوی، ناممکنه حاجت دی الله رب العزت په دغه حاجت ته پورا کولو د پاره تاسو ته اسباب مهیا کی. ان شاء الله تعالی چې کریم رب دې دغه حاجت پوره کی او په زندګۍ کې به سکون، راحت او آرام او اطمینان راشي. زما محترمو، د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ټولو ناظرین او سامعین په خدمت کې دا درخواست ده چې تاسو اسه هم ویډیو ګورئ. په اول ځل باندې زما د چینل وزټ کړی وي، دا چینل ملا تر اوسه پر سبسکرایب کړی نه وي، نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب سره خوا کې د ټلې والا نشان دی، دا تاسو کلیک کړئ او سلیکټ آل کړئ. د دې لپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ملاويږي. ځکه چې زما عزتمندو په دې چینل کې زه تاسو ته هر قسم مستند وظایف راوړم. هغه مستند وظایف چې ما ته خپل استادانو د هغې اجازت را کړی دی. محترمو، کچره تاسو دا وظیفه او دا عمل کول غواړئ نو ویډیو اخره پورې وګورئ او سکیپ کوئ مه. عزتمندو، دا نننۍ وظیفه ډیره مجربه او ډیره لاجواب وظیفه ده. د زندګۍ هر مسله به الله جل شانه ختمي. په بیمارو کې مبتلا یې، مشکلاتو کې مبتلا یې، کله کله زما عزتمندو انسان په داسې حالاتو کې راګیر شي چې د مکمل نا امید شي، هر طرف نه د دروازې بند شي او د زندګۍ نه د زړه موړ شي. د مال او دولت مسله ده، د رزق مسله ده، د کاروبار او د روزګار، د مختلفو مسلو کې دا انسان راګیر شي. د رشتې مسله وي او دغه شانته زما عزتمندو په دې مشکلات او پریشانو کې دا زندگی تیریږي او د لپاره سمخه نه سميږي. لیکن محترم، چرته مونږه دا سوچ کړی دی چې زمونږه دا کار ولې سمې نه خوري، زمونږه دا حاجات ولې نه پوره کیږي. دا سوچ مونږه چرته کړی دی. محترم، دا سوچ مونږ له کول پکار دی چې د حالاتو بدلولو والا ذات څوک دی او د حاجتونو پورا کولو والا ذات څوک دی، مشکل کشا ذات څوک دی، حاجت روا مددگار ذات څوک دی. زما عزتمندو، زما او دستاسو د هر لمحه حفاظت کولو والا ذات څوک دی. هر یو بنده په حیثیت مسلمان دا جوابو کی چې الله رب العزت. محترمو، تمام مشکلات او پریشانونو مونږ ته نجات را کون کې یو د الله رب العزت ذات ته او زمونږه حاجتونه پوره کون کې، زمونږه حاجتونه مقاصد پوره کون کې الله رب العزت ته. نو پکار دې زما عزتمندو چې مونږه سوچ وکړو چې آیا زمونږه الله رب العزت سره تعلق څومره دی. آیا مونږه د الله رب العزت نافرمانو کې مبتلا یو، که مونږه د الله رب العزت اطاعت کې او فرمان بردارۍ کې مونږه لګیا یو. زما محترم، مونږ له خپل گریوان کې سوچ پکار دی چې آیا الله رب العزت مانا خوشحال دی که الله رب العزت مانا خفه دی. زما محترم، هر لمحه هر لحظه کې پکار دی چې مونږ الله رب العزت طرف ته رجوع کو او رجوع الی الله کو.
زما عزتمند قرآن مجید کې الله رب العزت ارشاد فرمای لا تقنطوا من رحمت الله د الله تعالی د رحمت نه من امید کیږي. نو زما محترم او زمونږ ګناهونه کاغه د غر عمرې که زمونږ ګناهونه د سمندر د زګ عمرې که زمونږ ګناهونه د اسمان د ستور عمرې خو زما محترم الله رب العزت خپل مؤمن بنده ته आवाज ورکي چې لا تقنطوا من رحمت الله ای زما بندگانو زما د رحمت نه من امید کیږي. بیا ورپسې فرمای ان الله یغفر الذنوب جميعا الله تعالی به تاسو ته ټول ګناهونه معاف کی. نو زما عزتمندو مونږ ته پکار دي چې الله تعالی ته توبه وباسو توبه تایب شو ځکه حدیث شریف کې راځي التائب من الذنب كما لا ذنب له چا چې توبه وویسته د ګنا نه نو داته شو چې هغه د سره اډو ګناه کړی نه ده. نو زما محترمو ان شاء الله تعالی ارسب ټیک ټاک شي سم ثابت پشي زمونږ په ذکر اسکار کې زمونږ په وظایفو کې او زمونږ په دعاګانو کې به الله رب العزت ضرور به ضرور اثرات اچي. خو چې مونږ خشوع وضو سره توجه سره الله رب العزت طرف ته دیان وکړو الله رب العزت ته رجوع کو. زما محترمو دا وظیفه دا ذکر اسکار دا دعاګانې د سره د الله تعالی هغه معرفت په زړه کې راځي زړه په دې سره منور کېږي. زما محترمو کله چې مونږ وظیفه کوو د الله رب العزت نومونه مونږ اخلو لکه زما محترمو په دې وظیفه کې مونږ یا حنان او یا منان وظیفه کوو نو دا دواړه د الله رب العزت نومونه دي. به هر حال زما عزتمند اوس راځم وظیفه طرف له تاسو به دا وظیفه څنګه کوئ. زما محترمو دا وظیفه به تاسو د نه پرواز باندې بعد زمونږ رونه او خويندې ورته د سه شنبه ورځ وي. زما محترم او د منګل پرز باندې د نه پرز سه شنبه پرز باندې بتا سو دا عمل کوي. محترم او ډیر مختصر عمل د ډیر وړو کې عمل د خو فائدې او اثرات ډیر زیات دي. زما عزتمندو د منګل پرز باندې 15 والا وخت منځونه دي یعنی سحر ماسپګین مازیګر ماخام مسخوتن. نو چې کوم موز نه پسم تاسو دا عمل وکړو نو بس بهتر دی. خو بس زما محترم کله چې مفرض کو سنت موکا نو دا غي نه پس تاسو دا عمل کولی شي. زما عزتمندو کله چې مفرض مونږ کو نو یو داسې ځای کې بکې نه چې تاسو فارغ یې او خاموش ځای وي خوا کې در سره سوګینا او توجه مو خرابېږي نه. نو زما عزتمندو تاسو به وظیفه شروع کړئ دا ټولو نه مخکې به تاسو 100 مرتبه سل پیرې به تاسو درود شریف وایي. ښه خبره دا ده چې کوم مختصر درود شریف یې تاسو وایي ځکه تفصیلی درود شریف باندې به ټایم ډیر زیات لګي. نو زما محترم سل پیرې به تاسو درود شریف کله چې زما محترم او درود شریف وي نو بیا به 300 مرتبه 300 پیری 300 مرتبه به تاسو یا حنانو یا منانو یا حنانو یا منانو د دې ورته وظیفه وکي او بیا ورپسې سل پیری 100 مرتبه به تاسو درود شریف وای. کله چې زما محترم او تاسو دا عمل وکړو نو بیا په اخلاص سره دعا وغواړئ د خپل مسلو د حل کېدو لپاره. دا رنګ زما عزتمندو د ټول اهل اسلام لپاره به دعا وغواړئ. زما عزتمندو دا وظیفه تاسو پوره توجه دیان سره وکړئ ان شاء الله تعالی الله رب العزت بس تاسو دا تمام مسائل حل کی. زما عزتمندو امید لرم چې دا ویډیو دا وظیفه بس تاسو ډیره زیاته خوښ شي وي. که ویډیو مو خوښ شي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ. ملاویږم متاو سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره تر هغه وخت پورې ماته اجازه راکړئ د لوی الله په امان.